د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خ وخت ولرې در نوریدونکو کابل کې د هوا ککړتیا حکومت دې ته اړ کړ چې کاری ساعتونه بدل کړي هغه ادارې 14 ادارې او 14 وزارتونه او 8 یا 9 ادارې چې ګویا په کابل کې فعالیت کوي د دې څخه هم خورا زیاتې دلته د دوی د کاري ساعتونو د تګ راتګ وختونه لونیمو تر درنیمو او لاتنیمو تر څلورنیمو پورې کړی دي چې دا د تګ راتګ وخت متفاوت وسی ترڅو د کابل هوا د ککړتیا مخنیوي پی وشي چارواکي وایي چې تر ډیره حده پورې به یو د هوا د ککړتیا د مخنیوي په برخه کې مؤثره تمام شي دا پریکړه او بل دا چې په کابل ښار کې به د ګڼې ګوڼې مسله هم تر ډیره حده پورې کنټرول شي یعنی په یو وخت کې به دغه ترافیکي حجم په کابل ښار باندې نه وي دا په داسې حال کې دی چې حکومت یو څه وخت پخوا هم د هوا د ککړتیا د مخنیوي په برخه کې پنجشنبه د پلازمېنې کابل لپاره سفر رخصتي اعلان کړی هغه دولتي خصوصا ملکی ادارې به د پنجشنبه په ورځ تر ننه پورې رخصت وي په ټوله کې پر دو عواملو بس لرو چې دې ته ورته اقدامات آیا رښتیا هم کولی شي د کابل دا تر ټولو په بد حالت کې هوا کنټرول کړي کمون بنیادی او اصلی حل لارو ته باید توجه کړو او اقدام وکړو دې ته ورته نور مسایل به هم په خبرونه کې بحث ولرم لم سره په بحث کې میلمه ده د چاپیریال ساتنې ادارې پخوانی اجرایوي او مسلکي معین او د چاپیریال ساتنې د برخې متخصص ښاغلی داد محمد بهیر صاحب په دې رښت تسمه هم ملتیا وکړي بهیر صاحب ستړي مشه ژوندۍ اوسې جبران صاحب زه هم تاسو نه مننه کوم تاسو ټول کارمندانو نه او تلویزیون لدونکو ته هم سلامونه وړاندې کوم وعلیکم السلام امیدوارم چې د ژمي نه په خیر سره ټول روغ رمټ وځي یعنی د دې نه مو دوم رډي وو مو هوا خو ډېره خرابه ده ډېر مرزي زیات شه د کچې دا او دې ته ورته اقدامات څومره کولای شي رښتیا هم د هوا د ککړتیا په مخنیوي کې موثره تمام شي جبران صاحب یو موضوع چې زه یو بیکګراوند په دې ته ورکم دا خپل د هوا ککړتیا لاملونه چې زیاتره دي یوازې موټر نه دي چې هغه موټر وستاسو مثلا هم خصوصا دولتی موټر اوس په کابل ښار کې حدود هم چې معلومات لرم یو میلیون اراده موټر دی ورځې یا نقلیه وسط چې 100 کیلو واړه موټر دی گشت و گذار لري په ښار کې او بغیر د هغې نه د هوا ککړتیا لاملونه تنها د موټرو یا د ترافیکو ګڼه ګوڼه نه ده په دې کې زیاتره چې اوس د سون مواد چې هغه په کابل کې استعمالیږي که گاز ده هم ناپاکه گاز ده که لرگی ده هم چه سوزل که یقه هم کاربن زاده که مثلا زغال ده چه خوله طول خلقه پا کورونه که استعماله ترکی بخاره ده یا نور بخاره چه جوری شوی ده چه اسرازی افغانستان که چه اقه استعماله گی حتی اقه کم سیستمونه چه چوک مرکزگرمیانیم لری اقه مرکزگرمیانیم پا گازو بانده اقه شوی گی ده پیساب تودی گی گازونه ده استعماله ده سوان مواد بخاطر بانده ده اقه طول وجه او پسنگ ده اقه که ده خپل دزمک که کلتی ها ده خپل ایکوسیستم چه ده یا ده کم چه منگو تاس چاپیریال چه پره که جوند که اقه موجودات چه که حیاتی که غیر حیاتی چه طول په مستقیم یا غیر مستقیم ډول له هوا سره اړیکه لري ځمکې سره او له اوبو سره درې شی دي چې هغه اوبه دي ځمکه ده او هغه هوا ده دغه درې وړ یو د بل متمم کوونکي د ککړتیا کې او په پاکۍ کې یو د بل لپاره مؤثریت لري ځان ته په تور د مثال که ځمکه اوس ککړې دغه ځمکه چې شکل شمال راځي یا کله چې موټر ګرځي یا کله چې انسانان په پښو باندې ګرځي دغه خاور لزمه کې نه پورته کیږي د شمال په واسطه هغه هم په هوا کې ګرځي دا هم یو عامل ده چې د ځمکې ککړتیا هم مستقیما 50% رول لري د هوا په ککړتیا کې دغه دود چې موټر نه وځي دغه د موټر چې کوم هغه به کیفیت تل استعمالوي دا بل عامل ده چې دا هم ځي هوا ده کوم شان چې اوس مثلا جنریټرونه دي برق نشته زه به یو مازګر د بارستان په مخ کې راټردم دا د ټولو دکانو په مخ کې جنریټرونه یو کلو واټه دوه کلو واټه جنریټرونه بند و چې په سلها او حتی په زرها او باندې رسي کې غونډ خور محاسبه کې په دغه کارت پروان کې لري څلور سوانه زیات ما په خپل ولده په دې کوڅو کې بند و دوا خانو بند کړي او شما نه خانو بند کړي ټول دغه خپل به کیفیت تل سوځي دغه جنریټرونه اوس په زرها او جنریټرونه چې ما سي استعمالي کورونه استعمالي هغه جنریټرونه چې هغه هم فول دیزل دي
ټول به کیفیت مواد کې پټرولي دي کې ډیزل دي هغه هوا ککړې دا لاملونه ټول سره یو ځای شوی دي چې هوا په ډیر ناوړه ډول باندې ککړه کړې ده او د خلکو لپاره هغه ستونزې چې په سلها او مریضان روزمره په شفاخانو کې زی د هوا د ککړتیا له وجې په څنګه دی کې بل لامل مثلا اوبه دي خپل دغه اوبه هم د هوا نه ککړې شوی دي مثال څاګانې سرلوڅې دي په کورو کې سطلونه سرلوڅې دي اوبه چې اخلي ذخیره دي اوبه سرلوڅې دي له هوا نه چې بیرته دغه کوم شی راتاویږي دغه هم په بیرته رسوب کوي هغه په اوبو باندې رسوب کوي اوبه هم ککړې کوي اوبه چې دي او یا په سلو کې د کابل شفاخانو ته مریضان ځي ما یو ساعت درلودل هغه وخت چې د چاپیریال ساتنې په اداره کې وم د خارجي موسسې له خوانه او یا په سلو کې مریضان د موږ تاسو د ککړو اوبو له وجې نه دا بل لامل دی دغه ټول یو له بل سره اړیکې لري زنجیري حلقه ده چې دغه ایکوسیستم یې جوړ کړی ده او ایکوسیستم له دې نه متضرکی که پاکې پاکېږي په بل تاثیر کوي او که ناپاکې ناپاکېږي موټر درسته ده د موټرو ګڼه ګوڼه ډېره زیاته ده دغه د پنجشنبې د جمعې ورځ چې موږ تاسو رخصتي کړې ده جمعه خو پخوام رخصتي وه په هغه وخت کې چې موږ د هوا د ککړتیا مقرره جوړه کړه په 2008 کال کې خپله د جلات ما کردي صاحب په وخت کې حتی هغه غوښتل چې خپله د برنامه په راس کې اوسي مقرره و د مقررې تطبیق ونه شه هغه وخت کې موږ د موټر لپاره موږ ویلو چې هغه موټر چې هغه معیاري موټر دی هغه موټر باید افغانستان ته وارد شي افغانستان بیخي د ټول دنیا د کباړ مرکز ګرځېدله چیرته چې زاړه موټر دی په کاناډا کې اکسپایر کېږي له منځه ځي که په جرمني کې له منځه ځي که په جاپان کې له منځه ځي که په دوبۍ او عربي ملکونو کې له منځه ځي هغه ټول دغه بدبخت افغانستان نوی بازار کابل افغانستان فقط د بازار کابل ده په دې کې دغه موټر دی چې هغه موټر ټول ولو که د سون مواد پاک هم وي او هغه موټر چې دي چې هغه کتلي کنورتر نوي موټر سیستمونه دي لري چې د هوا فلتروي موټر ته ضرورت نشته چې موږ موټر ودرو د موټر سیستم کې باید بهبود راشي په هغه وخت کې موږ یوه اداره وه هغې سره یو مؤسسه وه ما د ترکانو مؤسسه وه هغو سره ما قرارداد وکړ چې هغوی راشي کابل کې لکه په نورو ملکونو کې چې د موټرو لپاره کاربن امیشن کنټرول کړي کاربن امیشن په دې معنا ده چې موټر هغه هر موټر چې په خارجي ملکونو کې ګرځي ولو که نوی موټری زوړ خو اجازه نشته چې هغه کاربن تولیدی یا کاربن زایی کوم موټر چې نویم راځي کتلتیک انورتر ورته راوړي کتلتیک انورتر ورته بند هغه کوم دود چې له سلندرونه د موټر وځي هغه تصفیه کوي فابریکو ته بند کړي دي اوس په جاپان یا سنتي هیواد په نړۍ کې اما د هوا پاکتوب په نړۍ کې ټاپ ده ولې فابریکه د سنتي زود یا هن فابریکه لري د موټر فابریکه لري سنتي هیواد ډیر پرمختللی په نړۍ کې هغه د اوس کلته اما د هوا ککړتیا پکې نشته ولې نشته کنټرولیږي هوا نو دې لپاره مونږ هغلته یو کمپنۍ را غوښته وه چې هغه کمپنۍ غوښتل چې په څلورو دروازو د کابل کې دوی خپل هغه جوړې کړي دا سټېشنونه جوړ کړي یا سټاپونه جوړ کړي په هغه ځای کې به دا ټول موټر کنټرولېږي کوم موټر چې اجازه د ګشت و ګذار په ښار کې لري هغه ته به انوایرمنټل سټیکر یا محیط زیستي هغه لګول کېږي جواز لکه جواز چې لایسنس ورکول کېږي داسې به یو جواز ورته وي دغه جواز به د موټر د ګشت و ګذار لپاره آزاد یعنی بهیر صاحب دغه اصلي حل لارې دي چې غواړم باید دغه اصلي حل لارې چې زه غواړم که چیرته دغه حل لارې په درې کټګوري باندې تقسیم شي لنډ مهاله منګ مهاله او اوږد مهاله په لنډ مهاله کې نه سرمایه په کار ده نه مصرف په کار ده نه بودیجه په کار ده په خپل په خلکو کې ولاش په تور د مثال هغه موټر اوس که هغوی د میاشتې په شپږو میاشتو کې 400 افغانۍ اخیستي 400 افغانۍ د یو ټکسي لپاره د یوې ورځې عاید هم نه ده تاکه بیخي کم ده د 200 300 عاید ده هغه په شپږو میاشتو کې ته اخیستلی هر موټر ده یا مالک د موټر نه له هغه نه یې 10% ورکول ترافیکو ته 10% ورکول ښاروالۍ ته 40% دوی اخیستل مثال ګټه هغه پیسې چې دوی اخیستلې هغوی څلور دروازو کې د کابل او د کابل په منځ کې هغلته هغه جوړول ده ورکشاپونه جوړول چې کوم موټر معضله درلوده لېږي هلته ورکشاپ کې ترمیمېده کتلي کنورتر یو هر شی چې معضله وه هغه ورته جوړېده د هوا د تصفیې لپاره او هغه کوم معضلې چې درلودې هغه حل کېدې سټیکر ورباندې لګېده چې نور په کابل کې حق لري چې ګشت و ګذار وکړي د تیلو کیفیت کنټرول د لابراتوار نو سیستمونه درلوده دی په دې کې موږ سره د چاپیریال ساتنې اداره و د روغتیا وزارت و په دې کې د هغه د نورم ستاندارد چې دا د دې هغوی مسؤلیت ته چې کوم تیل افغانستان ته راوردېږي هغه باید کنټرول شي هېڅ مصرف نه نه فقط د کابل په سرحداتو کې چې له هغه ځاینه تیل راوردېږي افغانستان ته هلته لابراتوارونه نصبې ده چې له هغه ځاینه باید کنټرول شي او چې کوم بېکیفیت تیل افغانستان ته راځي هغه تیل و چې ما هغه ستانداردي په حساب جهاني لابراتوارو سره چک کړه
د اوکران او د هغه نه چې راځي نو بخیل له قزاقستان او ترکمنستان د زینه او یا له تاجکستان هغه وو به کیفیت چې هغه بیخي یعنی هغه ارزان تل چې هغه ټون په هغه وخت کې هغه ختل په وسو باندې وو یو ټون ډالر او دغه ککړته چې په 300 ډالر وو د موږ تجاران ته باید په هواه ورکړه دا یو مازه دا عمومي د دولت مسؤلیت شپه دی په بل اړوند باندې صحیح تبلیغات چې خلق سره په کورو کې د سی تبلیغات لپاره موږ هلته شوراګان محلي جوړ کړی او وکیلانو د گذر سره لکه سبکاران سره مثلا نانبایان سره موږ شوراګان جوړ کړو چې نانبایان په خپل نانبایو کې لرګي ونسوځي تیل هغه گاز وګخه گاز ډیر ارزان ورته تمامیده حتی له سو نانبایان موږ اول مشپګ نانبایان په تاور د نمونه باندې هغه کړی گاز کړی چې هغه ولې چاله د خوري راګټه د عبد نانبایان له کاغه سره اتحادیه سره خبرې وکړي ټول نانبایان ته حاضر شو چې دوی ولې موږ وزمدیاشت د ورځې 450 روپۍ ګټه کوي برابر دی په د سوانس په موادو کې بغیر له دې نه چې په ډوړې کې په وړو کې کوي نو دا هم یو بل لاندې لار د عوامه په هواي د جمعتون له خوا د مکتبونو له خوا د محیط زیست مزامین باید چاپ شي خلکو ته یعنی کوم زر دغه لنګ محاله پروژه دی یا دغه لنګ محاله پروژه لپاره نه بوده چې مصرف ته فقط د لپاره د سیستم جوړول پکار دی د لپاره مثلا بهر صاحب دغه د خلکو د پوهاوی په برخه کې کنه خلک واقعا هم بیوزل دي افغانان او عمره توانایی د ژوند اسانتیا ورته نه دی برابرې که برق ارزانه و نو قطعا هیڅ به په کور کې سکاره یا لرګي نه وسوځوي کنه اوس سکارو ته ځکه خلک ډیر لمړیتوب ورکوي چې ارزانه دي نسبت به لرګي او په غازو په برق باندې یعنی عامه پوهاوی په دې برخه کې څنګه مثلا اما په هواي په دې کې ګور هغه اقتصادي جنبې ورته وای او صحي جنبې ورته وای په تور دي مثال استاد می په هواي کې ورته یو کس چې تاسو په کور کې مریضيږي د هوا ته کړتیا له وجې نه یا د زغال نه خو زه خبرو کې اورم په رسانو کې په اجتماعي رسانو کې چې څو ورځې مخکې یو ځوان لږ د نه وشت کلو غاز نیول او کور کې وژل شو یعنی دی و انسان ارزښت څومره بالا ځکه دیو ماینه خانه ته چې د ډاکټر د ماینه په خاطر باندې چې مریضيږي 400 ختان او چاته پیس کوي دواي حداقل 1500 افغانۍ د دوا کوي دغه ماشومان چې د ماشومان مرګ و میر نه جلوګیری کوي ساتنه کوي په همي پوهاوی کې د خلکو ته باید توپیری مزامین ور وښودل شي د اعلان ور وښودل شي چې ته مثال چې ډاکټر ته ځي په دوا د څومره پیسې ځي هغه پیسې چې دا په دوا باندې ورکوي هغه او د برق مشکل خدانه ده چې د فیس موضوع ده چې د برق د برق قیمت او چاته د برق د قیمت وجه د برق برق موجودیت نشته برق باید خلکو ته کم 24 ساعته برشي دام باید دولت پلاس کړه چی ټی کی د خلکو د توانایي مطابق د خلکو د برق مصرف چټ کی یعنی دغه اصلي حل لري شو مثلا مونږ د کور دننه د برېښنا ظرفیتونه باید ایجاد کړو د پردیو هیوادونو څخه وارداتي طبعا چې قیمت را تمامېږي او یاد لري چې د کورونو کې د سون لپاره سکه د غازي سیستم د رامنځته کېدو دا هڅه هم باید وشي ول یا تلس کله خو خورا زیاتې پیسې راغلي کته پورته شوې کنه په دې برخو کې هغه بنیادی حل لري چې دقیقا بیا له لقب څخه موږ خلاص چې کابل د نړۍ تر ټولو ککړه پلازمینه کنه بنیادی کارونه د څل فارس کنه کې تاسو هم په حکومت کې کار کړی ډیر هغه مسائل تملون مثلا د موټرو دغه مسله تاسو یاد کړ اولی عملی نشو استر علت څه وو غوزم دا هغه وخت چې دغه مسله عملی نشو دلته د اونرشپ یا د ملکیت مسله یا غټه مسله ترافیک ویل چې دا د ما مربوطه شاروالۍ ویل چې دا باید د ما مربوط شي په دې وخت کې یو غټ جنجال د دوی ترمنځ پیدا شي چې فقط د عواید په خاطر چې لاس په دغه د لول عواید ورکي موتیزیس منځ دی پالیسي مقرره جوړه کړه د ریاست جمهور فرمان واخسته کمیټه جوړه شوه د کمیټه پر اساس کې جناب فاطمی صاحب چې هغه وخت وزیر صحت عامل مصطفی زهر او غټ غټ رهبران وزیر صاحب د زراعت او وزیر د ترانسپورت و دغه کسان په دې کمیټه کې غړي وو بیا اجرایی کمیټه مرته جوړه شوه تطبیقي اغه کوم ستونزې چالتہ پیدا شوه د موټر وزارت مالی ویل چې د کوم زړه موټر چې افغانستان ته راوړدي د موټر لپاره یو عاید او سالانه 500 میلیون ډالر مو تعاید راځي چې شر از د ګمرکات ولر نو دې ټکی ته متوجه نه و چې د 500 میلیون ستات عاید راځي څومره ته د انسانان لمنځ بیا څومره ته د تداول لپاره هندستان ته اوس چې زر راپور لرم 500 میلیون د کال د موږ تاسو خلک په هندستان مصرفي چې زیاته تداول په خاطر باندې ستل اغه کوم صحیح ستون اغه نشته د آمادگیان نشته صحیح امکانات خلکو ته نه دي مصرف روغتیایی امکانات نه ورته مصرف نو د دې ټول اړخونه باید وڅېړل شي کنه چیرته وو سړی خلکو سره دغه اول خو دولت مسؤلیتونه باید مشخص شي
دولت مسئولیتونه داره چې خلکو ته برق ورکړي 24 ساعت، خلکو ته پاکی اوبه نه ورکړي 24 ساعت، داده خلکو حق نه مسلم، خلکو ته دې خلکو هغه کوم روغتیایي ستونزې چې دي د هغه لپاره یو سیستم جوړ کړي، شفاخانه ورته تیار کړي، د خلکو لپاره امکانات مساعد کړي چې خلک دې ته اړ نشي چې هغه زاړه د موټرو ټایرونه وسوځي، رابر وسوځي، پلاستیکونه وسوځي، چې هغه ټول د هوا په ککړتیا کې ډېر زیات رول لري، حتی سرطان ته پیدا کوي. اوس خپله دغه د خلطو پلاستیکي خلطې خپله سرطان زادي، دغه خلطې چې اوس استعمالېږي په کابل کې دوی لپاره موږ سیستم جوړ کړی چې دا باید داسې شی جوړ شي چې مثلا کاغذونه د کاغذي جوړ شي، کاغذي خلطې چې کله جوړې کړي کاغذي خلطې هم ضرر نه لري، هم د کاغذونو د ځمکې له مخې نه راټولېږي، چې هر چېرته اخبار د زاړه تاریخ تېر شوي مواد دي لهغونه بیرته پاکټ جوړه پاکټونه استعمالې اتکو خلطې باید جوړ شي، خریدې بدل خریدې ما ورته پروژه نیولې د بدل خریدې دغه تکي خریدې جوړ شي هم دوامدار دي، هر چا په جېب کې کشکدار دي، په جېب کې چې سودا پسیږي لازم نه سودا پکې راخلې، یو خلطې یو کال دوه کال عمر لري، فکر دې دا پلاستیکي خلطې له منځه لاړ شي چې هم د هم محیط کله چې پلاستیکي خلطې کې ځان سودا کوي ترالو د سکور نه بیرته پلاستیکي خلطې بیرونه چې شمال وړي په سلها او په دجو کې پرته دی او جوې بندې کړې دي چې کله باران نه راشي د اوبد سرک مخته راځي سرک له منځه دی ولې، یعنی ټول د غستونز چې دي ډېر اسانه د حل لار لري، فقط عامه په هواي او خلکو ته د دې رونتیا او آماده کول، مثلا د موټر لپاره دولت هیڅ ضرورت نه لري چې مصرف کې دولت کولای شي په سرحداتو کې د نور مستندر لپاره کمیټه جوړ کړي او شفافیت منځ راوړي، غلا بند کړي. اوس موږ به هیڅ اوس مثلا د تیل په برخه کې چې بې کیفیت تیل رانه شي د نور مستندر د داره داسې نورې ادارې مثلا د هلته په ګمرکاتو کې استازي لري، ولې باوجود د دې هم همدغه ډول بې کیفیت تیل کم کیفیت تیل راځي، نو موږ دا وایو چې د دغه ډول ادارو جوړول بیا څه په درد خوري په داسې حال کې چې د فساد مخنیوي پیونه شي، ولو کسل ادارې هم رامنځته شي خو یوای چې پریدي سل نورې به یې پریدي. ماما ګور زخپل ژوندای مثال د دې په خاطر نه چې ځان پاکو بولم، په مغه وخت چې چاپر ساتنه جرایوی موینه ما تخپل دی یو نفر اتیا زره ټونه تیل می بند کړو په سرحدات کې په هغه کې په هر اتومک بند میکړل، ته می لابراتوار ته کړو د ستاندرد نفر می لګلی و تیل راوړ کابل ته، په کابل کې چې سر به درلوده او سل پارچه زهر دي انسانانو لپاره، د دل لپاره سر پکې چولو چې وزن او حجم زیات کی، او د دل لپاره چې هغه د موټر د ماشین چې هغه انجکشن لري چې هغه کنټرول کې د زلزلای چې د خوري موټر چې په عامه ژبه باندې و هغه او سلفر چې هغه په وینه کې له 0.0 اته میلی ګرام په یو میلی ګرام میلی لیتر وینه کې دغه ضرورت چې وجود کې هغه شته لغه نه اضافه زهر دی، هغه 0.3 مایکروګرام حتی د ترافیکانو موږ چې نمونه اخیستي او په کار کې او د ټانک د تیلو سره چې سر و کار و د هغو په وجود کې انده 0.0 وګوره او 0.0 وګوره، یعنی یو په 13 مرتبې باندې جک، یو په 8 مرتبې جک، هغه پکې و هغه تیل موږ بند کړ، ما ته راغی نفر وایي زه لور داده ما تیل پرېږده چې هر څه ته غواړي هر څومره غواړي، ما ورته وویل ما لور زه د انسانانو د ژوند نشم کولای چې زه د خپل یو جماعت وکړم او د تا تیل ته اجازه ورکړم، نو مهم نه و که مې په یوه هفته باد رانه وړ له ډېر غټ مقام نه له مغه وخت کې امر اخیستی او تیل را تر کړو لایرتان کابل ته زنګ یم راوړو وایه د رامې وست رانه وړ، نو دلته وروره مافیا کار کوي، دلته وروره رشوت ته فساد ته که چېرته په نورمو ستاندرد لکه د نورو ملکو غوندې په څلورو دروازو د کابل کې چې وارداتي دروازې دي هغه چې ځای په ځای شي بې کیفیته تیل کالي په نورم اته دغه کالي او دغه کالي چې په چین کې یا په نورو ملکونو کې جوړېږي، دواګانې چې په هندوستان کې جوړېږي د افغانستان لپاره د هغو کیفیت نسبت هغه دوا چې په خپله هند کې خرڅېږي له بده مرغه ده کې هم موږ خپله ښکېل یو، موږ ځو فرمایش ورکوو تاسو موږ ته دا ډول جنسیت جوړ، موږ په مغه وخت کې له ترکمنستان څخه چې تیل راوارېده له ترکمنستان له وزیر دی هغه سره د موږ مصطفی زر هغه وخت کې رئیس ادارې و دو سره خبر شه و دا غتل چې افغانستان ته واردېږي یو ټن په 300 ته 400 لیتر هغه د ډالر دی او چې هغه جرمني ته نور ملکو ته منګل دی هغه وسو به هیڅ ډیره جالبه مسله ډیره کارونه او چارې زکه ټاکنې دي چې دوه دلیل دل تر وړاندې کیږي، کله چې لیدارونه پښتنه کیږي چې تاسو ولې په دې برخه کې کارا نه یاستې کنه، یعنی کار مو دا کړی دوی تر ټولو خپلمه و مونږ پالیسی ساز اداره یو یو دویمه مهمه مسله چې تاسو هم ورته اشاره وکړه د موټرو کې دغه کوم
دستګه چې د تصفیه لپاره سکه کې هدل د تیلو د تصفیه لپاره سکه دا زکه وزندول شو عملی نشو چې د اداراتو تر منز هماهنګی نه و خاروالې ویل چې زما د ټرافیک ویل چې زما ده اوس پښتنه دا ولړی یعنی دا به بهتر نه و چې دغه سی پالیسی ساز ادارې لکه چاپیریال ساتنې اداره په داس یو اړوند بل ادارې کې را ایجاد شوی و د موینیت او د معاونیت او د ریاست پر کچه چې هغوی مستقیما پالیسی جوړه کړې و او عملی کړې و کنه داسې به بهتر نه و چې اوس مونږ یو جلا داسې یو اداره چې مصارف هم لري هلته تشکیلات هم لري بودیجه هم اخلي ولیکله چې یو تصمیم نیسی نو بیا نور وزارتونه نور ادارې ورسره همغږی نه دي ځکه همغږی نه دي چې دوی هغه منافع په ټکر کې سره راځي خو به دا نه و چې مونږ دغه یو فکر کړای و چې هغه اداره مو چې لاسته راوړنې اوس که غواړو هغه د یو بل ادارې په اډانه کې را ایجاد شوی دا چې د جبران صاحب پالیسي چې ته جوړې د پالیسي تطبیق صلاحیت هم ته لرې مقررات چې ته جوړې د مقررې د تطبیق صلاحیت یعنی دا هسې بانی دي هسې دا بانی دي ګوره محیط زیست د هوا د ککړتیا پالیسي جوړه کړه کمیسیون جوړ کړه پراستې کمیسیون کې د جناب کرزی صاحب په وخت کې د پالیسی د هغه د چاپیریال ساتنې د ادارې یا د محیط زیست د ادارې مسؤول خپل رئیس پراست کړ او ته کولای شې چې کمیټه جوړه کړې وه ترکیب کې د وزارت داخله د ترافیکو د ریاست د وزارت داخله چې مربوطو نماینده و نماینده د هغه د وزارت آب و برق و نماینده د زراعت و د صحت عامه و د ټولو نمایندګانو په کې او په دې کمیټه کې د وزارت ترانسپورت هغه ته دا ټول ته مسؤلیت ورکړی د دې تر قومندې لاندې تاسو کار کړی نو بیا کارونه شو کنه د موټرو مسله تطبیق نه شو هغه کومې طرحې چې هلته هغه درلودې لکه مثال وزارت مالیه دا ستونزه وړاندې کړه چې دا موټر چې راوارېږي زه د دې نه عواید لرم کنه یوه غټه ستونزه ده بل دغه چې دغه ترافیکان او ریاست ترافیک ویل چې دا کمپنۍ چې راغله له ترکیې دا به د ماتو سپروژن لاندې کار وکړي ټاکس باید ماته راکړي او لغون هم رشوت غوښته و چې هلته ورغلي چې تاسو ته مونږ په هغه صورت کې دا هغه درکړو چې تاسې دا تطبیق کړي هغه دلته ما در تلو چې شفافیت او دلته هغه حس د وطن دوستۍ او حس د بشر دوستۍ چې خپل هلته ته ژوند کوي خپله اوس دغه که زه د چاپیریال ساتنې د ادارې یا رئیس یم یا مثلا معاون یم یا په هلته کارمند یم یا منیز د یو پیاده هلته یم خو په دغه ژوند کې په دغه ښار کې زه ژوند کوم په دغه ښار کې د ما اولادونه ژوند کوي کنه د ما ټول کورنۍ ژوند کوي نو دغه ټول خو زه خو دغه متضرر کېږم لکه هغه چا چې تیل وارد کړي ما ورته ویل مالته اولادونه چېرته دي وایي د ما اولادونه په همدې کابل کې دي ښار کې ژوند کوي ما ورته ویل مالته چې دا تیل راوارده چې دا تا تیل سرب لري او د اولادو استعداد ته 12 کلنې پورې لکه موریانه غوندې خوري له منځه بیایي هغه تا څه کوي یا تا اولاد کنه هغه متضرر کوي کنه ته خپل اولاد ته په زور زهر راوړي ورته نفس کوي دغه وطن د ته په خپله چې دلته ګرځي دغه ټول شان چې دی دلته دوی ظرفیت نه لري آگاهی نه لري او بل داله چې دی پیسو د دوی دغه برق غوندې سترګې وړي دي بله یو بل مهمه مسله اوس دغه پریکړه وشو مثلا چې کاري ساعتونه سره تغییر او تبدیل شو یعنی ګټه به هي داوی مامورینو ته چې سوء استفاده وکړي متاسفانه نه وخت لاړ شي او وخت به زه راوځي یعنی هغه ادارې چې مثلا رخصتي څلور نیمې دي نو دای به هم بیا درې نیمې راوځي یا هغه ادارې چې مثلا ونیمه بجې باید لاړ شي سهار ور دفترو ته دوه اتی نیمه بجې زی سوء استفاده دلته خورا زیات ده یو لکه دا چې مثلا پنځشنبه دی له پارس سره رخصتي کړی چې د موټرو غنګونه نه وسی دولتي موټر باید په کور درې دی وسی ډیر رفت آمد نه وسی ول متاسفانه تر بل هر ورځ دولتي موټر په پنځشنبه کې ډیر ښکاری ځکه چې دولتي چارواکي خپل کورانه په موټر کې کینوي او چکرې کنه دا یعنی اټس ګټه ونه رسوله زما هدف دا چې دغه ډول اقداماتو پر سر کېدل آیا اصلي بنیادی ستونزه حلولای شي نه هیڅ اصلا یو فساد هم نشي حلولای په دې خاطر نشي حلولای چې د کابل په کار کې چې غنګونه د موټرو د اوس پارک کور کې درې څلور موټر دی ټول زړه موټر دی هغه راز پاس تفریح تراوزي یا دویم دا چې دلته د کابل په کار کې د پنځشنبه د ورځې رخصتي اند مغه وخت کې موبایل اوس مې ویل دي شاید زیات خلک په دې باندې خپم شي دغه رخصتي چې د موږ څلور ورځې په نړۍ کې له ارتباطات سره قطع کړي ګوره پنځشنبه او جمعه زموږ رخصتي ده شنبه او یکشنبه د نورو ملکو دوبه مې اسلامي حکومت دلته هلته اوس سنتي معزله راوکه چې په شنبه د یهودان رخصتي ده ګوره من هغه وخت پیشنهاد کړو چې جمعه او شنبه د رخصتی شي پنځشنبه د فول ټایم کار وکړ شي چې هم د دولت له کاره پات نه شي هم د منګه اقتصادي اړیکې له نړۍ سره پرې کړ شي وای نه د خوشنبه چې د یهودانو رخصتی ده رخصتی اوس دوبه هم شنبه رخصتی ده چې عربي ملک د عربي ملکو کې جمعه خو د جمعه خود رو سره د جمعه مون د رخصتی ده په ټول اسلامي ملکو کې صحیح اما په شنبه باندې ولده پنځشنبه چې اوس دغه دوی رخصتی کړي
کولا شو نور مثلا تهران کې ما یو کتاب کلسته او په ماغه کې چون ماده مخ کې چالت هم د هوا ککړتیا زیات شو موټر جفت طاق کړی ولا نمبر پلیټونه کوم موټر چې د نمبر پلیټونه اخر کې طاق و هغه په یو ورځ ګرځیدل چې کوم جفت په جفت راځي مثلا دوشنبه چهارشنبه جفت ورځي په جفت ورځو باندې په جفت موټر ګرځیدل چې نمبر پلیټونه جفت او په طاق ورځو باندې یعنی ساده حل را وکړ ساده حل د ټول نړۍ په ساته د ټول مملکت په ساته امو تات مامورینو په موټر باندې هر شچرا چې اوس په کابل کې رخصت ده مامورین رخصت مکتبونه شته په هانتونونه شته په هانتونونه شخصي موټر ګرځي تجارتونه شته دکانونه شته دغه د مامورینو موټر به یو سل 200 ادرس او موټر زیات خو باندې یاره اداره کې لاس لاس موټر شل اداره د وزارتونه دي دان شپاک سره پینځه موټر هغه کومه ده حل لار ده هغه ده حل لار مده بیا که غواړی چې ده حل لار جوړه کې ترافیکو غنګونه کم کې جفت طاق کنه نمبر پلیټ نه جفت طاق یو سیستم ورته جوړ کا او بل لاند لار ده لچه د موټرو چاغه کاربن زادی کاربن تولید دغه کنټرول میسه آیا دا اوس خلک په کورو کې زغالی بخاریګان کې دي سره کم کنټرول او ساده لار ده کله چې قانون پلی شي نو دا هر څه په منه کېدل شي قانون چې پلی کې ماغه مقرره تدبیر کې مثلا زغال بند کا به کیفیت زغال چې افغانستان ته وارد کې تصفیه شي زغال روان ډیره زیات مننه کوم بهر صاحب یعنی ک هغه عام استلاله کوي روند و جړینو لراندیسترګي هم وښکره ځګنه کړی دغه جبران صاحب دغه کوټه مدته برنامه ده بیا د من مدته برنامه لپاره چې هغه کې بیا پالیسګان جوړ شي صلاحت متزیز تور کړ شي دا ډیره مهمه موضوع ده په هغه باندې باید کار وشي ظرفیت جوړ شي آگاهی عامه جوړ شي پلان مدته کې دا او د وګړو پروژو لپاره پالیسی ته دې صلاحت ورکړ شي چې خپل پالیسی تطبیق کړي اړوند ادارې د هغې ته کنټرول لاندې راولي اوس لی پی ای مثلا انوایرمنټل پروټکشن ایجنسی په امریکا کې ده په نورو ملکونو کې دا وزارت ته غټ وزارت ده هم تطبیقي لري د اوبو د دوی کنټرول لاندې دي میدانونه د هوایي دوی کنټرول لاندې دي جنس چې واردېږي دوی کنټرول لاندې هېڅ چا بې کیفیته نه کړي چې په هغه دا ټول باندې باید په اوږدو مودو کې په هغه کار وشي او د هغه لپاره بیا بودجه هم پکار ده اما دغه لنډ مدت هېڅ بودجه نه لري ډېره زیاته مننه کوم په همدې هیله چې حکومت دغه ډول اساس او مسایل ته متوجه شي تر څو رښتیا هم د هوا ککړتیا د مخنیوي په برخه کې مؤثر اقدامات شي او سي تر بیا مو پالاس پرم بهر صاحب نه هم مننه.